شروع کې ډیر خوشاله او مبدیر کار مې پر کوله خو کله چې دا جنگونه شروع شو د نوې نظام لاله نور ټولنه ته نو لارم خو په کور کې مې رسامي کوله کله ناکله خپل سدان ته زنګ وهمه چې هغه راته راهنمایي وکړي دیرش میر شاگردان هم چه زینام نداری نداشت. اند هنریز دکتر دو پارتی در رسامی خطاطی میناتوری شب و کاری او دو هنر پنور بخشو که ارتای کار کوا. البته پتیر نظام کی هم ترغه وخت انتظار دي څو د اطلاعات فرهنګ ریاست په دې برخه کې د دې د فعالیتونو د دوام لپاره یو وضعیت راځي اگر به ما اجازه داده شه ما واقعا بسیار خوشحال میشم که دوباره در این مرکز اشتراک کنم و بتانم که آموزش رسامی به شکل معیاری یاد بگیرم.